الله الرحمن الرحیم پاک سرزمین طرفا د باجوړ عوامو د نن یو پیغام پیش کوم چې ډی سی کومه فیصله کړې وره سکیورټی مبارکي د غیب مبارکي نن ته سیاسي کسان زمونږ مرګري براوتی او غو فریس کانفرنس کړي او چې را دغه کار نه لې فیصله ډی سی سیب کړې ده نو دا یو په سوچ سمج باندې کړی دا ډیره ښه فیصله کړی دا ځکه چې زمونږ سکیورټی بار د داسې خلکو سورسای چې اغه د نن نه او تک علمخ کې دلته افسران پاتې شوی او اغه ځان سره به ولیدا اغه استعمال ول ام ډی سی بیرتا ډی سی سی بیرتا واپس کړلو او کم چې مرعات دي اغه د ملکانو سره ورسدي اغه مانی د اغه خبره روانه دي اغه هم ان شاء الله تعالی چې څوک ډیوټي تر وزیر او به وزیر چې نه راوځي او پنشن ته قوی پنشن به واخلي باقی ز سیاسي مرګرو ته دا وام چې نن تاسو په سکیورټی معنی راوتی وي او په خپل سره یو کار رالې او نن دروته لې سکیورټی په وجه معنی پریس کانفرنس هم وکړو د باجوړ کې د عوامو ډېر غټ غټ مسلې راځي باغه ما یو سیاسي سره ونیلې چې هغه په پریس کانفرنس وکړو چې نن په خپل سر باندې راغلي دا نو په هغه باندې پریس کانفرنس د ډی سی په فیصله باندې د ته زه خوامه چې دا ډیره ښه فیصله کړې ده او یو کوېشن په هغه باندې منګه دا کو سیبا یو په معذرت سره دې منګه یو سوال کو چې ستا سره کم غټ گیټونه دي په هغه باندې تا کم سکیورټی ودرولې ده دې باندې لګه نرمي تاسو حاصله کړئ منګ د ډی سی سیب نه دا مطالبه کو چې کم خاصدار وي هغه خاصدار دی په پولیسو کم برتی چې منګ ترাজি کم دي شو چې دا خاصدار پکې واخیستې شي بل په دې کې شهدا او پیکچ دي دا غو ځامن پکې تللی دي دا غو ورونه پکې تللی دي اغم په خاصدارو کې دي نو اغم په د لیوی ته اړول د هغه حق ته چې هغه پکې راشي ټول باجوړ شکریا ادا کوم او سلام ورته پېښ کوم.